بې فیضه چینه د مکان پر سپېره دړه د زمان کرښه ختله د مکان پر سپېره دړه د زمان کرښه ختله د تور جبر سنګین تل ته ارماني ډولۍ لوېدله د اوچت غره په لمن کې وچه دښته غځېدله د مجبورو کږدۍ مارو ستړې کډه لېږدېدله د اهاړ توده غرمه وه په خولو کې لمبېدله لوږه هېره وه له تندې ساه وڅک ته کړېدله د خټین کږلېچ له لوړې یو ژوره راښکاره سوه د وچ پاڼ په ژور تل کې د چینې رڼا خپره سوه جل وهلي ماشومانو د اوبو اوبو نارې کړې څو سپین سرو تور پوړنیو تږې غاړې ورکږې کړې زوړ کوچی زلمی ګربت سو د نظر غشي یې سیخ کړه د پاڼ سر د درې تل ته بیا یې وکتل وځان ته خوش قدم ته دې تکل ته ځان یې ننوتی ځان ته غږ یې وکړ و خپل توان ته پاخه هوډ اومه اټکل ته مات سپاهی تسلیم اتل ته د تلاش توسن چې شل سو ورک او تت د هیلو پل سو اوبه وې خو لاره نه وه له ناکامه چاره نه وه اوښکې ګډې په خولو سوې شونډې وازې په سلګو سوې مخ یې واړوه له ځانه په ګیلو سو له اسمانه کاش دا لوړه ځوړه نه وای مخ د مځکې وای یکسانه یا مزور د موټو بر وای بدلولی مو سوی لاره کاش د مرګ زهر خواږه وای ژوند کاذبه اسره نه وای د بېلارې درې تل کې دا بې فیضه چینه نه وای